وسترغیب ورکی عمل کولتا په دې احکام باندې. ولقد مکناکم فی الارض یقینا منگا زی در کړی تاسو په ځمکه کې وجعلنا لکم فیها معیشه او منگ ګرځولې ستاسو دپاره فیها پرې ځمکه کې معیشه اسباب د ژوند معیشه د ژوند اسباب دي ډېر شی د هر چا د اوسېدلو زیر او خوراکونه اسکاکونه وغیره قلیلا ما تشکرون ډېر لږ شکر ادا کوئ تاسو. ولقد خلقناکم ثم صورناکم دین دویم باب شروع کی 34 نمبر آیت پوری پدی کی واقع د ابلیس په ذکر کې د آدم علیه الصلاۃ والسلام سره چې دا تعلق ساتي د دویم دعوی سره اتبعوا ما انزل الیکم چې ګوره څوک اتباع د ما انزل الله نه کوي نو وردا په ابلیس په شان ته بیا محروم کیږي د خیر نه څنګه چې ابلیس او هغه محروم شو سوچ قصدن اتباع د منزل الله پرې دی نو ربې وا همیشه د پاره د خیر نه محروم وي او خیال کوي ګوره په نسیان باندې په خطا باندې ګوره اتباع د منزل الله پرې نه دی تکلیف کې واقع شي لکه آدم علی السلام چې واقع دی خبر ته به خیال کوي او دی خبر تو بکی اشاره جو ورسو کې اتباع د منزل الله پری دی نو ګر بیا دا غن کپڑی موزی لکه څنګه چې ابلیس آدم علیه الصلاۃ والسلام نه کپڑی ویستلې او دی خبر تو بکی اشاره چې مشرکین عرب عقیبا طواف په دوران کې ای کپڑی نه استعمالولې کنه دا ورې اتباع د شیطان کوي او شیطان تابعداری چې څوک یې نو هغه خلکو نه کپڑی وباسي دا مقصد په دې واقع کې نو تفصیل د واقع د آدم علیه السلام ذکر کړی دی چې امر دی بي سجود په کې انکار دی ابلیس تاغې نه خپل دلیل هم ذکر کړی دی ابلیس زه یې د خټ د اور نه پیدا کړم دا یې د خټ نه پیدا کړی دی دلیل مزاله پیش کړی دی نو عقوبت د انکار هغې ولې به ذکر کړی دی او دارنګې د هغه دعا یو درخواست یې کړی دی هغه درخواست ول الله منظور کړی دی چې مالا مهلت راکا نو دا کوشش یې ذکر کړی دی فی اضلال الناس د خلکو به گمراه کولو کې به ذکر کړی دا وسوسه د ابلیس آدم علیه الصلاۃ والسلام ته او دا یې تاکید یې ذکر کړی دی چې قسمونه یې بېبره کړی دي نو اثر ذکر کړی دی د اجابت د وسوسې د ابلیس ابلیس وسوسه آدم علیه السلام کله قبول کړ څه اثر پې وش اثر پیدا وشو چې کپڑی دی وتلی او دا رنګ اثر مرتبه هغه په دې عقل له شجرې باندې هغه ذکر کړی دی نو بیا دې واقع نه روستا تذکیر دی په لفظ د یا بنی آدم سره څلور کرت شیو کی تذکیر دی بنیامت اللباس لباس کو رچت آرام نکی بزان بانی دویم پکی ارد دی بدلیل مشرکان بانی چیائی د خپل پلار نکت تابیداری کی پدی باب کی دریم پکی رد دی پر شرک فعلی بانی چیائی دی شرف تحلیل و تحریم میرے کی تفصیل بید ما حرم اللہ رسول رم به ترغیب اتباع کتاب و سنت تا او پای بشارت امر کوي او تخویب ای منکرین دا ولقد خلقناکم ثم صورناکم او یقینا منغا پیدا کړی وای تاس ثم صورناکم بیا من شکلو در کړی تاس تا ثم قلنا للملائکه اسجدوا لآدم من ویری ملائکه ته چی یاد سیدو کې آدم علیه الصلاۃ والسلام تا او دې مخ سره سره تعلق دی چې وي موږ تاسو پیدا کړی به هم شکرونه در کړی به ما ملائکو ته ویل چې سیدو کې آدم علیه السلام تا دلته مفسرین یو څو توجیهات بیان کړي یو توجیه دار چې خلقناکم نو مراد خلقنا آباکم یقینا موږ پیدا کړی او تاسو پلار آدم علیه السلام ثم صورناکم بے من شکل ورکړیو صورت امر کړیو تاسو پلاړ تا ثم قلنا للملائکه بیا ملائکه ته ویل سیدا وته سو کوي
دویم قولی کې دارې ولقد خلقناکم یقینا موږ تاسو پیدا کړی وی په شاد پلار کې په صورت د نطفې کې ثم صورناکم بیا هم دله شکل درکړی دی په رحم د مور کې او دا ثم تعقیبی ذکری د پاره دی ثم بیا دا وسواورئ قلنا للملائکۃ چې ستاسو نیکه چې کوم دی هغه ته مې ملائک پسې دی کړی دي دا بل نعمت شو د ثم تعقیبی ذکری د پاره شو بیا اوس دا هم واورئ چې ستاسو نیکه ته مې ملائک پسې دی کړی دي ثم قلنا للملائکۃ بیا موږ ویلي ملائکو ته اسجدوا لآدم سجده وکړئ آدم علیه الصلاۃ والسلام ته مخکې تیر شوی دی تشری فسجدوا نه سجده وکړئ الا ابلیس مگر ابلیس ونکلا لم یکن من الساجدین نو دیر سجده کوونکو نه قال اویل الله ما منعک څه شي منع کړی وي ته الله تسجدا د سجدې کولو نه اذ امرتو کله چې ما تا ته حکم وکړو دلته سوال راځي په ظاهری عبارت باندې چې من آکا دی کې مانا د نفی ده نهی ده او الله تسجدا چې تا سیده و نکله نهی چې په نهی داخل شي او نفی چې په نفی داخل شي خو اثبات پیدا کوي که نه بیا خو مانا داسې جوړیږي ما من آکا څه شي ته منع کړی الله تسجدا د سیدې نه کولو نه د سیدې نه کولو نه ته څه شي منع کړی د سیده دې ولې وکړه بیا داسې مانا جوړیږي دې جواب اهل المدار کړي چې دلته د الله زیاتی دی اصل عبارت دار ما منعکا ان تسجد څه شي ته منع کړی وي د سیدې کولو نه د سیدې نه کولو نه سیدې کولو نه لا زیاتی دی وي په دې باندې دلیل آیات دی سورۃ الصاد 75 نمبر آیت کې چل تو صلی اللہ ذکر نه دیم جواب دی کہ اهل المدا کړی دی چا سے لګیدل ته عبارت مقدر دی ما منعک عن السجود څه شي منع کړی ته سجدی کول نه و اجبرک الله تسجد او مجبور کړی چې تا سجدا و نکله ایا داسې مرام کول شي درې مانا به کې دا چې ما مناکا په مانا د ما دعا کا باندې څه شي تراو بللی الله تاسو دا چې دا سیده و نکړه ته څه شي باعث کړلی د سیدې په نه کولو باندې اذ امر تو کله چې ما تا ته حکم وکوم قال ویل دا نه خیر منو د ده اوس دلیل ذکر کوي انا خیر منو زه غوره یم د ده نه خلقتنی من نار زری پیدا کړی یم د اور نه وخلقته من طین او دا دې پیدا کړی د خټینه او د په نیز باندې اور چې دا د خټینه بهتر دی د قیاس وکړو ویلا ول چې قیاس په مقابله د نس کې کړی دا ابلیس کړی دی سوچ چې د نس مقابله کې قیاس کوي دا د ابلیس کار کوي اصل کې نس چې کله راغی قیاس میاسه بې ضرورت نشته دی قیاس ختم قیاس په معنا دا ده چې خپل عقل چلول د الله او د رسول د خبرې مقابله کې زمونږ به څه عقل وي زمونږ څه عقل دی علماو ذکر کړي دي چې کوم ځای کې د عامو انسانانو عقل کار پرېږدي هلته بیا د نبی عقل کار شروع کی دا خو ډېر اعلی عقل دی د ټولو انسانانو عقل یو طرف ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عقل بل طرف ته لہذا په هغې باندې او په خپل په دې وړو کې چټاکۍ عقل باندې ردونه نه کوو چټاکۍ عقل بم نه یو د نبی په حدیث زبانه به اعتراضونه کو منکرینی حدیث راولېږي زر د نبی په حدیث زبانه اعتراض شروع کی دا عقل خراب ته مړ استا بسر نسوار وبسا کری او سیګریټ وبسا کری او د شین چی او د تور چی وبسا کری زر باغې باندې اعتراضونه شروع کی استا عقل سر عقل نه ریخه او بیر سور لسمې صدی وبسا کلی منکرین حدیث کمی دا ځان د نبی نه عقل من شماری دا حدیث عقل خلاف ته دا د عقل خلاف ته خلقتنی من نارین زدی پیدا کړم د اور نه خلقته من طین دا پیدا کړی د خټینه دا قیاس د قیاس مال فارق و غلط قیاس یې کړی اسی ګډې وډې ویلی دي وجه دا علماء ذکر کړی دي
چې په خټه کې فواید ډیر دي په نسبت د اور باندې. اور کې فائدې دومره نشته دي، فائدې چې دي نو هغه په خټه کې ډیرې دي. د اور فائدې خو ظاهره کې دا دی چې لږ ورته ګرم شي، خو چې ګرم شي ورته هم لږ خواته ور نږدې شو نو ګورې کپړې مپړې دله سوځي ورې احتیاط بکې. همدارنګه فائدې داره چې صرف پخلی مخلی پې وکي، خو هغه پخلی هم دومره دی چې ورې احتیاط بکې، که لږ تې غافله شي نو ګورې لوخړه کړی بی تک تور بیا اړولی بیدار به ورته اوسیږي. حال دا چې شری ورې شری څومره دی، شر دار ګوره جانم کې الله اور تیار کړی دی، کدی کې خیر ډېر وی نو الله په دې خلکو له سزا نه ورکولی. ادارې دنیا کیو ګورې په دې کې شر سیوا دی، شر بګیدار یو په کې تکبر پروت دی، تکبر ځکه دا بر دي که نه چا خیال نه ساتي چې دا وړوکی دی دا یا غټ دی نه دې رسله خیال وساته نه نه د مخې سې وړي، خیال هم د چا نه ساتي. متکبر هم داسې کنه چې چا خیال نه ساتي دګې تکبر دی وایي. نو دویم بګې دا دی چې شر بګې دا دی چې ور یو ځای ته ولګېده نو ګورې دا خیال نه کوي چې بس دا کور دی دا به ډېر خرچه پرې راغلی ده دا اوس اوس ایزم دا به څنګه وي. غونې د مخې سه وړې په لکونو تاوان خلکو له ورکوي چې یو پرې قرتې ولګېده یا لکونو روپو تاوان دی، د کورونو روپو تاوان دی، دا له درکوي. هر چې خټه ده پای کې ټولې فیدې فیدې دي، شر په کې نشته دی، خټه کې څه شر دی. ګوره خټه کې فائدې دا دی چې هر شی دې ته جوړې جوړېږي، تې خلک دې جوړې کړم ګیلاسونه تې جوړوي، جیکونه تې جوړوي، منګی تې جوړېږي، تنرونه تې جوړېږي، کټوئی تې جوړېږي، نور لوښې دې جوړېږي، ډېر اشیا دې جوړېږي، خلک دې دیوالونه جوړوي. عمده قوور دی چې دا کله د شر سیوا شي په دې خټه باندې په خاوره باندې هغه مریم فائدې به کې څومره زیاتې. یعنی ابلیس هسې ګډې وډې ویلي قال فهبت منها ویل الله پس کشر دے زینا فما یکون لکا پس نئی جائز تا دا پارا انت تکبر فیا چی تلویو کی بدے کی فخر نوز این لکا من الساغیرین یقین انتید زلیلانونا قال ویل داندنی ما تمولت را کئی لا یومی باثون ترا ورس پوری دوبارہ بگی خلق را پور تکلیشی دای دعا وکړه. قال ویل الله انک من المنظرین یقینا ته د مولت ورکلې شونه. سورته هجر کې هلته بیا نور وضاحت کړی دی 37 او 38 نمبر آیت کې هلته بیا نور وضاحت کړی چې د مهلت غوښتو نو د اول شپې نظان بچکاو، د اول مرګ نظان بچکاو چې دوباره ژوند پورې ماته مهلت راغه. الله ورته ویل چې نه الی یوم الوقت المعلوم اولش پہلے ہی پورے وسعت مہلت دے.